حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک دے یو پیر دری ملگری پا سفر باندے روان دی باران پی راغے یو غار کی پناہ واغستا سنگ چی دی غار دا وردن نشو برن یو گٹ را پریوتی دو دا غار داخلی بالکل بند اکڑا دا دریو وڑا دیر زیاد پریشان شو چی اس بسکو پا دا دوران کی دریو وڑا دا یو بل سر مشورہ اکڑا چی رازی خپل اعمال اللہ جل شانہ توڑان دی کو اولنے کس خپل عمل اللہ جل شانہ توڑان دی کئی او عرض کئی یا اللہ زما مورو پلارو بڑاگانو کمزوریو ضعیفانو ناتواو او زد گڑو سرون کے وم گڑو لپانی او واخر آڑون کے وم یو رز لالم دا گڑو لمی واخر آڑل پانی میں راڑے را روانیم زلیٹ شوم زما طریقہ داما چکل بزکور ترا رسیدم دا گڑو بیزون بمی پایلشل اول بمی خپل مور او پلار تا ورکول دا آغین پس بمی خپلو بچو تا ورکول پا دا ورزمانی زلیٹ شوم کله چې راغلم بیزی او گڑی میں اولشلی پای میں راواغستل امی قتل زما مور او پلار او دشوی دی زراغلم مور او پلار تا میں سر تا ادریدم اگا پای میں لاس کی نیسلی دی بچی را تا جاڑی خپوکی میں لوگڑی گی او توگڑی گی او چگی ہوئی چی اباجی لارا داجی ابو اوگے شویم تکی شویو خوراک سکا کرا کا خوزبا لارم ماوی چی سو پوری میں مور او پلار لپای ورکڑی نبی ترحاق وقت پوری تاسو لندر کوم چی کل دا سبا وقت شو سحر داخل شو مور او پلار میرا پاسی دل نو دا طولو نا اول اگا پای ما خپل مور او پلار تا پیش کرد کله چې مور او پلار می پایوس کل اغین پس می خپلو بچول ورکړل نو رب کریما کچر دستا د رضا د پاره دا عمل ما کړی نو یا الله زمنګ نه دا عذاب لری کا دا سختی رانه لری کا دا غټ رانه لری کا په دغه دوران کې دا غټ لږ غونته کې د خپل ځای نه اوخ وزي دوران رااله دویم کس خپل عمل اللہ تا پیش کئی یا اللہ جل شانہ زما دا اترلوروا زما دیر زیاد اخوخوا ما با دی اکثر دا گناہ مطالبہ کولا یو پیر اغی زمانے یو ڈیمانڈ او مطالبہ دا سلو دینار اکڑل کلچ ما اغسل دینار پورکڑل راڑل اغیل میں ورکڑل او کل زب گناہ باندے قادر شوم نو اغی ما تا پا جواب کی یو خبر اکڑا چے اے فلانیا پردے مہر پردے حق پردے مہر دا مماتوا او دا اللہ نا او یریگا نو اکا وقت ایک دم رست شم او یا اللہ زستان او یریدم نو رب کریما کدا عمل ما استاد رضا دا پارا کڑی نو یا اللہ دا گٹ زمانہ لری کا پدک کا دوران کی دا گٹ نورم لری شو خودی تلا دوتی دو لار نوا دریم کس خپل عمل اللہ جل شانہ توڑان دی کئی یا اللہ ما سر یو مزدور مزدوری کڑی وا بیا پس خبر باندی آغا ناراض شو خپش او لاڑو خپل مزدوری پری خدا آغا مزدوری سودانی چاولی آغا ما او کرلی آغا رو خطی دی بیان او کرلی بیا رو خطی دی آغا فصل سیوا کی دو دا اغین او خان جوڑ شو اغی کی خواگانی پیدا شوی اغین گڑی او بیزی جوڑی شوی دیر مالی جمع شو دیر حالی جمع شو غلامان جمع شو نو یا اللہ جل شانہ سواق پس تک کا مزدور راگے او ما توئی چھے اے فلانیا تا سرم یورز مزدوری کڑی دا آغا پیسی ما تراکا کور کے بچی نہ ہر دی وی ما ورطوئے چھے ستا مزدوری دغا گڑی دی دغا بیزی دی دغا واگانی دی دغا اوخان دی او دا غلامان دی وی اغا ما تا جواب کی وی چھے ما سر خندامہ کوا ما تخبر مزدوری را کا چلارشم وی ما ورطوئے چھے نا تفصیل بانے میں پوئے کو وی دا ٹول اغواگانی ٹول خان گڑی بیزی او غلامان واغستل و روان شو ما تے اڑو ست کنکو نو یا اللہ کدا عمل ما استاد رضا دا پارا کڑوی نو رب کریما زمان ندا گٹ لری کا پدک کا دوران کی گٹ کا تا اغرزیدو لار کو لاوشوا او دادریو وڑ روح صحیح و سلامت روحتی دل محترم دا دی حدیث مبارک نم دا معلوم شوا چی دا سی سا اعمال پکار دی چی اگا انسان سر پٹ پراتوی سٹور پراتوی چی کل پا انسان مانے دا سی یو سختی راشی پا آغا سختائی کی پا آغا مصیبت کی پا آغا تکلیف کی اللہ جل شانہو تا دا عمل مخیطا کی چی یا اللہ بس دا عمل دا خاطرہ زمانہ دا سختی لرے گا او دویم تینا دا مور و پلار خدمت پا آغیم اللہ دا سی لور کی دریم چی دا گنانا دا اللہ دا یر بچوی
او څلورم دا چې د مزدور مزدوري دې ورکړه او پوره دې هغه ته حواله کړه نو تا باندې الله جل شانه رحم کرم کوي مصائب تکالیف دا به درنه لرې کېږي الله جل شانه موږ ته د عمل کولو توفیق نصیب کړي